أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال كان أخوان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فكان أحدهما يأتي النبي صلى الله عليه وسلم والآخر يحترف فشكا المحترف أخاه النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال لعلك ترزق به. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کانو اخوان دورنا علی عهد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم په زمانہ د رسول الله صلی الله علیہ وسلم کې پکانو احدهما پاغدو کی یوتن یأتی راتبا النبی د پیغمبر علیہ السلام محفل تا والآخر وابلچو یحترفو اغب مزدوری کولا کسب هنر به خپل استعمالو پیسې به رزق به ګټلې یکتسب یحترف یعنی یکتسب پشکا المحترف نو شکایت وکړه مزدوری کوونکی سړي ورور اخاه د خپل رور شکایت وکړو النبی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته فقال نو پیغمبر علیہ السلام وتوی لعلک کیدی شی ترزقو چې تا ته د رزق ملاویږي به د رور په وجه ته ملاویږي. یو به د پیغمبر علیہ السلام سره ناسو دین به زده کو بل مزدوري لته مزدوري والا شکایت کو چې زه ګټم او د دلته ناسي سبچی خود دم دي زمام یو دي نه دي نو دیو جن کډیرا سره شي لګ بډیر شي د پکار چې د ما سره روزي لګټلو لاړ شي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم توي دا سپته لګي کې دي چې تا ته خدای پاک دا کم رزق درکې دا د رزق ته الله تعالی په طریقه در رسي په دې وجه دا غمک او چې رزق ما وګټو دا وګټو کم رزق تاسو ته ملاويږي دا د الله طرف نه تاسو مقرر دي. وعن انس حضرت انس سے روایت ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال کہتے ہیں فرماتے ہیں کانا تھے اخوان دو بھائی علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں فکانا تھا احدہما ان دونوں میں سے ایک یأتی النبی وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے تھے والآخر دوسرا جو تھا یحترف وہ کسب و ہنر کرتا تھا مزدوری کرتا تھا کماتا تھا فشکا تو شکایت کی المحترف وہ کمانے والے نے اخاہ اپنے بھائی کی شکایت لگائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے فقال تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے جواب دیا لعلک ممکن ہے کہ تجھے ترزق و رزق دیا جاتا ہے بھی اس کی وجہ سے ممکن ہے تجھے جو رزق دیا جا رہا ہے یہ اسی کا رزق ہو اسی کا رزق آپ کے ہاتھ میں لکھا گیا ہے. وعن واصلہ حضرت واصلہ نے روایت دے بن الخطاب رضی اللہ عنہ قال دے وی چې دخل ننوتو رجل یو سړی الى رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسول الله صلی الله علیه وسلم خواته وهو فی المسجد او د په جماعت کې قاعد الناس فتزهزه نو لږ خویدو یا و لقیدو دا پیغمبر علیہ السلام له داغه د پاره نو فقال الرجل وسړی ورته وی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله پیغمبر ان فی المکان ساعتا زه پراخه ده مړه فقال النبي صلی الله علیه وسلم نبی صلی الله علیه وسلم تو فرمال ان بشک للمسلم د مسلمان لحقا حق ده په بل باندې اذا رآه کله چې ویني اخوه خپل رور ان يتدهده له چې هغه دغه د پاره لګو خو دی او ځای ولور کی یو مسلمان یو محفل تراغې نو نور باندې دا ضروری د الله دای په حق دی چې دا پر خپل دی خو خوږیږي او هغه د پاره لګ ځای پیدا کی دا د محفل د آداب نه یو ادب دی چې خپل ملګری ته بځای پرې دی. عن واصلة بن الخطاب د حضرت واصلہ بن خطاب رضی الله تعالی عنہ روایت دی قال دی وی دخل ننوتو رجل یو سړی الى رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسول الله صلی الله علیه وسلم خواته وهو فی المسجد دی په جماعت کې قاعد الناس فتذهذه تو گنجائش نکالی یعنی اپنی جگہ سے ہلا لہو اس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال الرجل تو اس آدمی نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان فی المکان ساعتا جگہ کشادہ ہے
فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان للمسلم، بیشک مسلمان کے لیے الحقا حق ہے دوسرے بھائی پر، اذا رآہ جب اسے دیکھے، اخوہ اس کا بھائی، ان یتزحزح لہ کو اس کی وجہ سے وہ جگہ میں کشادگی پیدا کرنے کے لیے اپنی جگہ سے ہلے۔ وعن عمر ابن ابی سلمۃ، حضرت عمر ابن ابی سلمہ روایت دے رضی اللہ عنہ، قال دے وی کنت زوما، عمر ابن ابی سلمہ د ابو سلمہ زید ام سلمہ رضی اللہ عنہ چې بیا وروسته د اول د ابو سلمہ بیبي وه، بیا ابو سلمہ وفات شو، د هغې نه وروسته د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د هغې نکاح وشوه. نو دا د هغې ام سلمه هغه وړوکی زوی دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره به په یو لوښي کې خوراک کوو. نو دا وایي چې كنت ومز غلاما یو وړوکی فی حجر په تربیت د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې، وکانت و یدی زما د لاس به تتیشو داسې ګرځېده فی الصحفة په کاسه کې، په څه پسې یعنې په لوښي کې چې کوم کدو دی، الو دی، غوښه ده، په هغې پسې به داسې ګرځېدو. فقال لی رسول الله صلی الله علیه وسلم، نو ما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم وویل سم الله، بچیا بسم الله وکړه، وکل او خورا بیمینک په ښی لاس، وکل او خوره مما هغه دی نه یلیکه چې تا ته نږدې. دا د خوراک د آدابونه یوه قصه ده چې ابو سلمہ رضی الله عنه زوی حضرت عمر ابن ابي سلمہ د پیغمبر علیه السلام په تربیت کې و، نو چې د هغه د خوراک په آدابو نه پوهېدو، نو پیغمبر علیه السلام ورته آداب وښول چې د ټول ناول خو بسم الله کوه، په ښی لاس خوراک کوه، د خپلې مخې نه خوره. وعن عمر ابن ابي سلمة، د حضرت عمر ابن ابي سلمہ نے روایت دے، قال حضرت عمر سے روایت ہے ابن ابی سلمہ سے، قال فرماتے ہیں کنت میں تھا غلامن چھوٹا فی ہجر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت میں، وکانت اور تھا یدی میرا ہاتھ تتیش فی الصحافۃ، وہ برتن میں ادھر ادھر حرکت کرتا تھا. فقال لی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سم اللہ، بسم اللہ پڑھو، وکل بیمینک اپنے دائیں ہاتھ سے کھاؤ، وکل مما یلیک اور جو کچھ قریب ہے وہ وہاں سے کھاؤ. وعن امیہ بن مخشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دو امیہ بن مخشان روایت دے، قال داوی کان رجل و یو سړی یأکل خوراک به کو، فلم یسمی بسم الله به نه کوله، فلم یصلی نو بسم الله یې ونه کړه. یو سړي خوراک کو د پیغمبر علیه السلام مخې ته، نو بسم الله یې ونه کړه په اول کې. معلومیږي دا چې بسم الله په تیده باندې سړی ویلی شي، حتی تر دې لم یبقی چې پاتې نشو من طعامه د هغه د خوراک نه الا لقمتن مګر یوه نوڼۍ. فلما رفعها کله چې د اخرنۍ نوڼۍ اوچته کړه الی فیه خپل خولې ته، نو قال په دقه ټیم کې ویل بسم الله، شروع کوم په نوم د الله، اوله د اوله نه و آخره په آخر کې هم. فضحک النبي صلی الله علیه وسلم، نبی صلی الله علیه وسلم وخندل. ثم قال بیا یې ویل ما زال الشیطان، شیطان لګیا و یأکل خوراک یې کوو معه د سره. فلما ذکر کله چې یاد کو اسم الله نوم د الله تعالی، استقاء نو الټی وکړې ما هغه څه په بطنه چې د په ګېډه کې شیطان چې ورته کوم خوراک کړی و هغه الټی کړي. نو بسم الله چې کله په اول کې وشي نو شیطان د انسان سره بیا خوراک نشي کولی، او چې په اول کې بسم الله ونشي نو شیطان ورسره مسلسل لګیا شي. ها که په آخر کې ور یاد شي او بیا یې موخړي نو شیطان هغه د بسم الله خوراک نشي ازمولی، نو الټی کوي. وعن امیہ بن مخشا، امیہ بن مخشا سے روایت ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، قال فرماتے ہیں کان رجل ایک آدمی تھا، یأکلو وہ کھاتا تھا، کھا رہا تھا، فلم یسمی تو اس نے بسم اللہ نہیں پڑھی، حتیٰ یہاں تک کہ لم یبقی باقی نہ رہا من طعام ہی اس کے کھانے سے الا لقمتن مگر ایک لقمہ. فلما رفعها جب وہ اس نے اٹھایا وہ الی فی اپنے منہ کو، فقال تو اس وقت کہا بسم اللہ اولہ و آخرہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم اول تا آخر. فضحک النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہنسا. ثم قال پھر فرمایا ما زال الشیطان، شیطان مسلسل یأکل کھا رہا تھا ماہ اس آدمی کے ساتھ. فلما ذکر پس جب اس نے یاد کیا اسم اللہ اللہ کا نام، استقاء تو شیطان نے الٹی کی ما وہ سارا خوراک پی بطنی جو اس کے پیٹ میں گیا تھا. وعن عبداللہ ابن مسعود، دا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت دے، قال دے وی کننا ومنگا یوم بدر پا یوم بدر بانی دا غزوه بدر پورت، کل ثلاثت علی بعیر. وعن عبداللہ ابن مسعود، دا عبداللہ ابن مسعود روایت دے، قال دے وی چی کننا ومنگا یوم بدر پا غزوه بدر پورت بانی، کل ثلاثت ہر درے کسانو علی بعیر پا یو اخ بانی مقرر. فکان ابو لبابہ و علی ابن ابی طالب
زمیله رسول الله صلی الله علیه وسلم. ابو لبابا او علي ابن ابي طالب دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره پهلو ملګری و سره په یو اوښ باندې. نو په نمبر به په اوښ باندې سورلي کولو، دوه به پرې سورېدل، یو به پې عادت و. نو قال دا راوي وایي چې په کانت و اذا جات کله چې براغې عقبة رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیادت لو نمبر، نو قال دواړو به وتوی نحنو نمشي منګه به پیاده لاړ شو ان کستا په ځای. قال نو هغه وتوی ما انتما نه یې تاسو به اقوا مضبوط مني زمان، تا زمان څه تکړه خو نه یې، وما انا نه یم زه به اغنا ډېر بې حاجته عن الاجر د اجر نه منکم ما ستاسو نه. تاسو دواړو ته چې کوم اجر میلاویږي ولې داسې نه چې کنې ما ورته هم ضرورت دی، زه خو ته بې ضرورته نه یم، زه د هغې نه څه غني خو نه یم. نو په دې پیادت لو کې چې کوم اجر دی مکه چې دا حاصل کړم، او که دا تاسو د کمزورۍ د وجې نه وای نو ستاسو نه زه ښه تکړه یم. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کننا تھے ہم یوم بدر، بدر کے دن، کل ثلاثۃ ہر 3 علی بحیرن ایک اونٹ پر. فکان ابو لبابا تو ابو لبابا اور علی ابن ابی طالب تھے زمیلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سواری کے ساتھی. قالت وہ فرماتے ہیں فکانت پس تھا اذا جاءت عقبۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیدل جانے کی نوبت آتی تھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ فرماتے تھے وہ دونوں کے نحن نمشی، ہم جائیں گے عن کا تیری بدلے میں، ہم پیدل جائیں گے تمہاری باری میں بھی. فقال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے ما انتما نہیں ہو تم بے اقوا بہت زیادہ قوی منی مجھ سے، وما انا نہیں ہوں میں بے اغنا بے پرواہ عن الاجر اجر سے، منکما تم دونوں میں سے. وعن عقبة بن عامر د عقبہ ابن عامر نے روایت دے رضی اللہ عنہ قال دے وی لقیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ز ملاو شم د رسول الله صلی الله علیه وسلم سا. فقلت ما وتوی من نجاتو کامیابی پس کی ده. فقال نو پیغمبر علیہ السلام راتوی املک مالک شالیکا د ځان د پار لسانک د جبې دی دا جبې دی په قابو کې وساته، ولیسعک او پراخه د شستا د پار بیتو کستا کور، یعنی د خپل کور کې ډیر وخت ورکوا، وبکې علی خطویتک او جاړه په خپل خطاګانو باندې. دا نجات د نجات په دې کې دی چې ژبه کنټرول کې په کور کې ډېر وخت ورکړي، د خلکو تربیتو کې او ګناهونه چې نه کمزوریانې شوي وي هغې باندې څه وکړي جړاګانې ورباندې وکړي. وعن عقبة بن عامر حضرت عقبہ ابن عامر سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں رضی اللہ عنہ قال وہ فرماتے ہیں لقیت میں ملا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، یہ فقلت میں نے اسے کہا من نجات یا رسول اللہ کامیابی کیا ہے. فقال تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا املک علیک لسانک اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھو، ولیسعک بیتک اور تمہارا گھر تمہارا لیے کافی ہو، وابکی علی خطیئتک اور اپنے گناہوں پر روتے رہو، اپنے گناہ پر نادم ہو جاؤ. وعن علی حضرت علی نے روایت دے رضی اللہ عنہ قال دے وی بینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات لیلۃ یورد رسول اللہ یشپر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی منس کو فوضع یده تو نو کې خود خپل لاس علی الارض پزمکا د سجدې د پار نو پلغت هو ټک ورکو غل عقرب لړم پنا ولها رسول الله صلی الله علیه وسلم نو وه هغه ناولا حاصل کو وینیو یعنی ویو رسول الله صلی الله علیه وسلم وه دغه لړم بنالی په خپل سپلی یا په خپل چپل په قتلهانو مړ کو. فلما انصرف کله چې د منځنه راتاو شو نو قال وی لعن الله الاقرب، الله دې لړم لیونی کی ما تدعو مسلیا منگزارم نه پریدي ولا غیره غیر منځ والا هم نه پریدي، او یا دسی ویل چې نبیا وغیره د مصلی په دیوان کې دي چې نبی ویلی. ثم دعا بملهن بیا راوغوښتل مالګه و ماء او اوبو دواړه میلاو کړې، فجعله کېښوده دا دواړه په اناین په یو لوښي کې، ثم جعله بیا لګیا شو یصبه راچیلې به دغه اوبو علی اصبعه په خپله ګوته حیثو په هغه ځای باندې لدغته چې ټک ورکړی و هغله، ویمسحها او راښوده به په هغې باندې، ویعوذها او پناه کوو به هغه بالمعوذتین په دواړو معوذتین باندې، یعنی په دمو یعوذها یعنی دمو به بالمعوذتین په آخري معوذتین صورتونو باندې. حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک رات نماز پڑھ رہے تھے، یصلی نماز پڑھ رہے تھے. فوضع یده علی الارض تو اس نے اپنا ہاتھ زمین پر رکھا، فلدغته تو ڈسا اسے اقرب بچھو نے، پناہ ولہا تو مارا اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنال ہی اپنے چپل سے.
फ़क़तलहा, तो उस बिच्छू को कत्ल किया। फलम्मा इनसरफ़ा, जब वापस लौटे, यानी जब वो हमारी तरफ मुतवज्जे हुए सलाम के बाद, क़ाल, तो फरमाया, लअनल्लाहुल अक़रबा, अल्लाह तबारक व तआला लानत भेजे बिच्छू पर, मा तदउ मुसल्लियन वला गैरहू अव क़ाल नबियन व गैरहू, न नमाजी को छोड़ता है न गैर नमाजी को छोड़ता है, या न नबी को छोड़ता है न गैर नबी को छोड़ता है। सुम्मा दआ बिमिल्हिन, फिर नमक जो है वो लाने के लिए कहा कि नमक लाओ, वमाइन, और पानी। फजालहू, तो रखा उस नमक को पानी में, फ़ीनाइन, एक बर्तन में। सुम्मा जाला, फिर लग गया यसुब्बहू, वो डालता था वो नमक मिला पानी अला इसबही, अपने उस अंगूठी पर या उस उंगली पर, है सो जहाँ से जहाँ लदगत हो, उसने डसा था उसे। वयमसहुहा, और हाथ पैर रहा था उस जगह पर। वो युअव्विदुहा बिलमुअव्वज़तैन, और आखिरी दो सूरतों पर उसे दम भी कर रहा था। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल